نو ته څنګه وې چې زه د الله سره مینه کوم او د جمعه ته مانځل نه ځې ته وې د الله سره مینه کوم او د الله د حکم تابعداري نه کوم د مور او پلار چې دغه کوي الله وی ان شکر لی ولې والدی زما شکر ادا کوم د مور او پلار شکر ادا کا نو چې ته د الله شکر ادا کوي او د مور او پلار شکر ادا کړو دا به کمپلیټ شي کنه ته په دې خبره پوه نه شوې پوه شوې نو ګوره په دې خبرو ځان پوه کې چې د الله سره مینه کې نو مونږ بکې چې ته مونږ وکې نو پوه شو چې ته په دې خپل دعوه کې چې دې مضبوط دي ځکه ته د الله سره مینه کې او کو ته چې ته د الله سره مینه کوم او داوم لري خو جمعه ته منځل نه نو خپه کېږم دروغ وي کو ته چې ته د الله سره مینه کوم نو ته به مسلمان له تکلیف نه ورکې قرآن وی انما المؤمنون اخوه مؤمن مسلمان د مسلمان رور دی نو کو چې بل مسلمان له تکلیف ورکې او قرآن کې الله وی چې د بل چا په دغه کې کار مساتې بل چا له تکلیف مو ورکې بل کس ته په غلط او القابات سره आवाज مکوي بل کس له تکلیف مو ورکوي تا چل مکوي جګړه مکوي تاسو اسلام کې فتقوا الله فاصلحوا ذات بينكم تاسو چې دې جګړه مکوي فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين جګړه مکوي صبر وکي ځکه چې ان الله مع الصابرين الله تعالی چې دې صبر کوونکو خلکو سره دی نو تاسو ماته وای چې ته چې د الله سره مینه کوم او صبر کې درکې نشته نو چې ته د الله سره د مینې د محبت دا ولري نو ته به ځان کې صبر پیدا کړې ته چې وایې چې د الله سره مینه کوم نو ته به مونځ او اودس کې ته چې وایې چې د الله سره مینه کوم نو ته به د خپل مور او پلار قدر کې ته چې وایې چې د الله سره مینه کوم نو چې زکات در باندې فرض دی زکات ورکړه ځکه دا د الله حکم دی ته چې وایې چې د الله سره مینه کوم نو حج در باندې کو فرض نو حج به ادا کې ته کوې چې د الله سره مینه کوم نو ته چې مونږ در باندې فرض مونږ به ادا کې روزه در باندې فرض نو روزه به ادا کې روزه به نیسي ضرور د خو حق بادا کې د ګاونډي حق بادا کې د ملمنو په قدر کې د مشر په قدر کې په کشر په شفقت کې د جون د ټول ترتیب بدن ته مې تکي دي چې ته دې شو زونه باندې د الله په او اطاعت ال راضي کړه کله چې چا سره مینه کیږي نو تبه ته د الله سره مینه کوم خو اطاعت نه کوي نو دا غلطه خبره کوي محبت نه دی محبت دا داسې شی دی چې دا ځان پسې اطاعت وروړي اطاعت څه مطلب د تاسو خبره کوم مسعود رګي پتا سو ټول کې سو طالب پتا سو کې داسې بعض طالبان شته چې هغه د خپل استاد سره انتهایی مینه کوي محبت چې وته سوي کېږي د زړه د دین لحاظ سره سونه مینه کوي نو کله چې د استاد د خپل خبرو چې وګوره نو هغه مینه دونی چې هغه زر ورمنډ کې د اوزوي چې زدا کار وکم پلانکی ټیم کې څه خبرې چې دکان نو هغه ور مخکې کېږي چې زدا استاد دا کار وکم اطاعت دې اطاعت ویل کېږي تابعداري نو چې ته چې د الله سره مینه کوم نو چې وی چې الله اکبر نو ته په کور کې د موبایل په لپاره فلمونه پکې ګوري والله اکبر جواب دې مور نه کو او جمعه ته منځلم نه لري او زه د الله سره مینه کوم نو دا دروغ وي کنه وي الکه دا خبر رښتیا دي کنه دي الکه دا خبره هغه پښتو خبره کوم کنه کومه په دې خبرو پويږي دا تاسو ته هغه پوینټونه ویم چې دا کوم ضروري خبرې دي کله الله سره دې مینه کنه نو چې څنګه وی چې الله اکبر انا موبایل لرکا کمپیوټر بند کا موري په دستاسو اجازه دي نو دستاسو دا کار مسعودن منځنه بعدم کیږي بس زور زم الله اذان کیږي وی بچ چې مو ته دا خبرو کوي انا زما بچی دی وا ما ته چې منظور زم شب زرزا شب شو د چدام کوم زرزا شب ټوپه واچوا مور به په خپل خوشاله چې زما بچی کې دونو عقل راغی چې ما ته وی چې مور جان زمان زلزم زکه چې زما د رب ما ته دا आवाज شو او زما د رب سره مینه ده نو چې تکله در چې ته د چا سره مینه کې د محبت بزن سره په خپل اطاعت وروړي او تباغه کار کې نو چې ته څنګه اذان ورو ډېر منځل دي چې څنګه د مور خبر اوري سهيل بچي د خراشه نو ته ډېر دی ورځي ولي چې قران ویلي دي چې تاسو د مور خپل خبره ومنئ او تاسو د مور خپل تابعداري وکړئ تاسو شکر ادا کړئ دا او کدا نو ته ډېر دی ولي چې تا د استاد الله سره مینه ده